سلام نومي کې هلي بیا هم ټول درنو ریډینګ ته وړاندې کوم په دې هله ټول له سر پجامو کې پر سر هینځه اساس ورو یو ځل بیا اساس په درنو چې پړ کې د ریډینګ هلمان جان او فیصل جان بیا هم په تصویر ورې هغه دورونه دي چې د صدیقې خور کې په مالی لګښت په مالی مرستې نن ژوند خوشحاله دی د کارونو څخه ساتل شوی دی کارونه نه کوي خپل ښوونځي ته ځي البته کارونه لیدونکو یادونه ور ده چې شاخه کارونه به کول پلاستیکونه به خرڅول اوبه به خرڅولې د خلکو ګڼه ګوڼه کې به لاسګاډه چلو او همدارنګه ډېر نور کارونه خو هغه ټول د منځه لاړه اوس دوی د ډېر په خوشحاله په تنظیم په نظم سره خپل ښوونځي ته ځي خپل درسونه وایي خو دا هر څه صدیقې خورکۍ دوی ته مهیا کړل په مالی مرسته ده هغه په مالی مرسته نن دوی ډېر خوشحاله دي د دوی پیغام منن بیا اورو خو لومړی مرسته ورته ولیدونکو 8000 او 300 افغانۍ لیدونکو دا هم د مرستې مقدار زر افغانۍ 2000 3000 څلور 15 شپږ اووه اته 8000 او سل 8000 او 200 8000 او 300 قدرمنې مورکۍ څه پیغام پای کې لري خپل پیغام دې شریکه نور څه غوښتنه لري پیغام می دغه دی ته د دې خورکۍ نه ډېر ډېره خوشحاله یم د دې خورکۍ په کومک باندې زما ماشومان ښوونځي ته ځي او خپل مکتبونه وایي هغه هغه سختې او تنګې چې را باندې تېرې شوې اوس را باندې د دې خورکۍ د کومک دا خورکۍ چې موږ سره کومک کوي د دې کومک باندې زما ماشومان خپل مکتب وایي زه ډېره د دې نه خوشحاله یمه ډېره تنې د دې ډېره دعا کوی یمه ډېر ته زه ډېر پنځه وخته لمونځ کوم دې ته دعا کوم د دې خورکۍ نه زه ډېره ډېره خوشحاله یم د دې خورکۍ په کومک کې د خدای برکت واچوي خدای دې کامیاب لري خدای دې ورسره ښه وکړي چې دا غریبو ته لاس ورکوي او غریبو سره کومک کوي او د دې خورکۍ نه ډېره ډېره مننه دې خورکۍ ته دې زما ډېر ډېر سلامونه وي نړۍ مننه کوم لیدونکو خپرونه هم پای ته رسیږي که غواړئ د غریب سره مرسته وکړئ نو راځئ د ټولنې سره یوځای شو دغه شمېرې مه هېروئ چې اوس به تاسو سکرین په پرده ښکاري څرنګه چې صدیقې خورکۍ سوسن خورکۍ همدارنګه نور زموږ ډېری هېوادوال دي چې د غریبو سره مرستې کوي تاسې هم لاس په کار شئ یو څه اندازه د خپل د مصارفو څخه خپل غریب ولس ته وباسئ تر څو هغوی خوشحاله شي د هغوی ستاسې په لږ مصرف باندې هغوی ډېره خوشحالي لاسته راشي نور تاسو ټول په خدای سپارم الله پامه